په جهان د ننګیالو وي دا دوه کاره، یا به اخري ککری یا به کامران شي. نن به در سره د یو داسې پښتون اتل خبره کو چې په ګرد نړۍ کې د خپلې مړانې، ننګ، پت او غیرت په وجه یوه نامه ګټلې. دا اتل او هیرو دی غازی عجب خان اپریدی. په خربو وطن کې همیشه ستا په مړانه ګرانا عجب خانا، ګرانا عجب خانا. په خربو وطن کې همیشه ستا په مړانه ګرانا عجب خانا، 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 ګرانا عجب خانا. غازی عجب خان اپریدی په کال 1395 کې په دره ادم خیل بوستخیلو کلی کې د غلام حیدر خان کره سترګې وغړولې. د عجب خان پلار غلام حیدر هم د خپل وخت یو یاد او نامور پښتون و. د غازی عجب خان اپریدی نیکه عظیم خان اپریدی هم د خپلې علاقې سپین روبه مشرو چې تل عمرې د خپل قام د خیر ښېګړې په کارونو کې تیر کړی و. فیرنګې ډېر چالاکو، هغه په خپله دغه چالاکۍ په یوه ویړه دنیا د خپل اقتدار کمندونه اچولي و. برادمګي ته د تجارت په بانه راغلی و او بیا یې په ټول برادمګي پنجې خخې کړې وې. ډیرو نامورو خلکو د فیرنګي سامراج مرسته وکړه او په عوض کې جاګیرونه او لوی لوی خطابات ترلاسه کړل. کومو خلکو چې د فیرنګي واکمنۍ ته غاړه نه کېښوده، هغوی ته رنګ رنګ سزاګانې ورکړې شوې. د غدارۍ په تور کې په بندیخانو کې وراسته شول. ولې د داسې ننګیالو، توریالو او بهادرانو کمی هم نو چې په هیڅ صورت یې د فیرنګي په وړاندې سر نه ټیټولو. په دغه ترزنو کې یو غازی عجب خان اپریدی هم چې په خپله مړانه او بهادرۍ په فیرنګي باندې سر ګرځولی و. په خربو وطن کې همیشه په مړانه ګرانا عجب خانا، ګرانا عجب خانا، ګرانا عجب خانا، ګرانا عجب خانا. دادلا تواړه دشمنان نن په لړ ځان دي، عجب خان چې کله د زلمیتوب په درشل باندې قدم کې خودو، نو په سینه کې د ازادۍ او خپلواکۍ جذبې په غورځنګ شوې. هغه به شپه ورځ دې سودا اخیستو چې د فیرنګي د غلامۍ د زنځیر نه به څنګه نه یوازې خپل، ولې د ټول قام او ملت سټونه راوباسي. هغه خپلې دې ارادې او عزم ته د عملي جامې اغوستولو په غرض په خپله علاقه د سرتیرو ظلمو یو ټولګی جوړ کو او د فیرنګي خلاف هلې ځلې شروع کړې. په دې نیک کار کې ورسره خپل رور شیرزاده اپریدی هم تیر کمان تر ملا کړل. ولې د یو طاقتور دشمن سره په تش لاس مبارزه ناشونی خبره وه، ځکه نو عجب خان اپریدی دا قصد او پخا اراده وکړه چې هم د فیرنګي وسله به د هغه خلاف استعمالی. په دې غرض هغه په 22 فروری د کواټ په چوڼۍ باندې حمله وکړه او ډیره وسله په لاس ورغله. کله چې غازی عجب خان اپریدی د فیرنګي خلاف هلې ځلې شروع کړې، نو فیرنګي هم د هغې خلاف کمربند وتړلو او خپل فوجیانې د عجب خان اپریدی په کور یرغل دپاره ولېږل. فیرنګي سامراج چې کله د عجب خان اپریدی په کور ننوتو او د زنانو تورسرو سره هم بدتمیزی وکړه، چې کله
عجب خان افریدی د فرنګي د دې ناړه من خبر شو نو تن بدن اور واغستو او د خپل بیزته بدل اغستو د پاره پسینه کې زړګي ناقلار شو هغه سمو د پټ پټ جاج واغستو چې څنګه بد فرنګي د فوز مشر نه بدل واخلي غازی عجب خان افریدی د ډېرې لوی حوصله سختنو هغه پورا منصوبه جوړه کا تر دې چې د میجر الیس پکور کې ساتل شوی خطرناک سپی هم د ځان سره اموخته کو ځکه چې هغه ته به په خوراک کې غوښه ورکوله کله چې د میجر سپی د عجب خان افریدی سره بلد شو نو وخت راغی چې عجب خان د فرنګي میجر پکور یرغل وکړي دا 14 اپریل کال 1923 چې عجب خان سره د خپل روره د میجر بنگلې ته ور داخل شو په مزاحمت د فرنګي میجر خزا اوجله او د هغه 19 کلنه پیغله لور مس الیسې سره د ډېرې وسلې د ځان سره بوتله عجب خان که یو پلو بهادر و نو بل پلو یو درون پختن هم و هغه مس الیس په تورو غرونو واړوله او افغانستان ته ورسېده دا هغه وخت افغان واکمن ورته پناه ورکه دلته فرنګي سامراج اور را کوسکو او په هر صورت د عجب خان افریدینه د یوې انګریزي پیغلې بیرته راوستل مرام جوړ کو د دې پیښې نه پس فرنګي په بوسخیلو یو قیامت جوړ کو په دې بابلا موږ د عجب خان افریدی کلی کې د ځینې مشرانو سره خبرې اترې کړې دي ستاسو نامه څه ده جی زما ګل زمان او د عجب خان بابا څه یې موږ بردست جی لکه وریرونه یم لسی ښه د هغه زامن په کوم ځای کې دي هغه زامن د اسلام آباد کې پېښور کې ښه پوه شو دا ولکو تاسو لیدلی وو عجب خان بابا عجب خان بابا مو نه لیدلی ویل چې نه مو لیدلی هغه خو خخم په افغانستان کې دی که نه ښه څنګه حال دی څنګه یې جی تاسو نامه څه ده رحیم شاه رحیم شاه صاحب دا اجره چې ده دا د چا ده دا اجرا د خدای نه او بیا د مو ده ستاسو ده د ستاسو د عجب خان افریدی سره څه جی عجب خان افریدی دا یو څه ورځې مخکې هغه زوی راغلی و او یوی هغه ملاسی راغلی و او هغو په اعتباد کې پاتې کېږي مولوی چې کر څو نو ځمکه کابل کې در کام نو موږ دی چې یاره کابل له د خپل وطن څوک پرېږدي ورور شو موږ ځای در کوو و ان شاء الله سره زیبات به زو که عجب خان یو گیټ لګي یو په هغه روډ باندې لګي عجب خان په نامې ویلې چې دا اپلورا اجداد زوی دا ومو ان شاء الله روان مخکې مونږ زو که عجب خان یو مشاعره کړی و یو کال یو نیمې کېږي او اوس روان جون په میاشتې پیل اعتبار باندې عجب خان 100 سال پورا شو په 23 مارچ باندې پورا و کنه و نه هغې بیا روژه راغله هغې د بعده موږ دا ورست وکړه اوس چې کوم روان میاشت سل کاله د هغه پوره شو سل کاله پوره شو سل کاله د هغه د پیار جی پی کاټو سل کاله د هغه مګرزون او پیار کړو نه پیار او پیخات شي او جی هغه په خوشاله اند مشارکو و د هغه سل کاله پوره جو د وطن نه پیخات دا تل ته چې کوم خلک تاسو سیږي دا ټولم د هغه خاندان دي جی چې دا کوم سیګو مو د یک خاندان ها دا جاب خوم د څه داغه زړه کوډله داغه جوړ کو داغه جوړ کو جی دا محمد زکه او خورنګ شوی دین بسل کوله او شی جی بسل کول خو قبر سن نخې نخانی خو بای کنه نخې نخانی به دا دي چې پټوونی در سره و یو هغه زکه ټوپو تر شپې په کړي ان ان شو و سه نوې نخه د زکه جوړو او ان شاء الله دا یو کویا دا خو دې مونې کنه سر نه ما یو کنه د زکه په نصر مې دی دیو نو جاب خون د نصر او واخ کې نو دا کویا و نشانه شته دا راته وایي چې د عجب خان بابا نور رونه وو سو نامې څه وې یو شهزاده نوم یې و جی شهزاده دلې راغلی و بیا ډېر وخت بعد د هر یوه ښځې له 1500 روپۍ ټکرای ورکړی و چې زه نه مولوړو که نه دوی بیا افغانستان ته لاړل که نه دوی افغانستان له جی د ټول کور لاړو ټول کور لاړ جی یو ورور شهزاده و یو ورور شهزاده و دا تصویرونه چې دي جی دا عجب خان نه دا دې توري کړی ولا دا جب خان دا ډوبه دا جب خان دا ها و دا چې دا کنه دا
اوس ملین در پته نه لګي خودي کې یو اجبوکو ولا دا خا ودای چې دا کنا دای شزاده ورور دا خا شزاده ده جاپان رور ده جاپان رور ده کشر رور ده کشر رور ده چې دای لګونه کمزور شو عمر ولا شولو ها نو دا جاپان په دې عمر کې ضعیف تا ها ودا ورور شزاده چې دا کنا ها دای خبره بار لګونه برابر ده دا هنګو کې دا لویو لویا جرګه جوړه شولا نو دی کې د انګو خانانو په وجری کې دا ټول خلک رغون شولو دی کې انګریزانو مرغللو دا ټول او دا په دې ټینګ کې دا فیصله وکړه لا چې دا مس ایلس د انګریزانو له اوپس ور کړل دا مس ایلس دا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو مو د جاپان بابا نسیو او جاپان بابا چې کوم دا مونږه کچ ژوند دی نو زینې کسره جخت ګرځیدل مار وخت نو مولا به د جاپان ټول غا بیانول چې را دا بچی داسې کیږي بیا چې کله دا انګریزانو د مودې دا مخ مخ ګورې وې ځکه انګریزانو نه چې کوم ټوپک راوړي وا دلته کې پروتو نو بیا د مودې ټول کورونه تلشي وکړه انګریزانو د چا په شای تونتو باندې یا په څه شي باندې یا په نو بیا د زوکه چې کله مور ویرغله دا زو یو خړه یو خړه د غره هغه لا ویرغله او ته یو چې کله مرته بس ته باندې مو د تی شو د ارام دي چې مو دي انګریزانو د تا د لاسه می خو د تی وشو را مو د کوم بي تی وشو را کورونه تر شي وشو را انګریزانو مو ته ډیره بعد را دی وکړي بس جب خون وی چې خا دی بس ان شاء الله چې زو قسم کوم چې زه به ترغه پر روان شم چې مو انګریزانو نه بدلا نه وي خستي نو بعد بیا غاینه نظر لور بیا څلوي خزه بعد چې کوم دا په پوری مخ مغره کې تاسو به تاسو به نشانه وخایم په دې کې دا به نوست وو او ازه کې چې کوم دا په دا باغ کې ازه کو کوټ کې یو ملیو یې غسرې جانا پہچانا وا ا ملی به تا دته خبر ورکړو چې دا سې چل سې بوري لور سې دوري لور نو په دې شپې چې کړه انګریزان نه نو دا میمر واستله نو دا بس ورغلو ودا سي ناري سر وي کې دوړه ورونه وته او سي کو نه په غبن دي ډیپټي باندې وو نو و ورور ته اشاره وکړه چې ته بزان سي زبدان سم نو دوړه سي کو نه دا یو په طرف نه بل طرف نه او بس خلی وته وتاړلې او انګريزه یې رکو ځکړه او به دا سي په دغه غبن نه په سټي ډار باندې راوستله مې دا رکو ځکړه به دا سي په دغه په سټا شابه باندې کوي ته یو دا سي بوتله صرف زاته غونله بیا خو دې چې موږ دا برداشت نشو کولای بیا غو غازی امان الله خان لسوال جواب وکړه هغه وخت دی هغه بس شی ودی نادر خان مو خیال ده ان شاء الله چې دا نادر خان بس شی نو بیا غو ته چې بس مولره ولا کوم به بند بس وکړي ان شاء الله و چې د وطن په مینه زینا نو یو سل زله دی زینا سر مې تزار شه دی وخت دا جب خان پر دې د کورنه یو بل خغل را سر ناس دی د دې پس له هم دا جب خان بابا بارکی سو خبر شتا سلامونه تاسو خپل په جنګلی وکي او سب شریکوي دا جب خان بابا په حق لا اول خو به مونږ تاسو شکریا ادا کو چې دلته تاسو ټیم وکړ راغلی او د زمونږ درنوه کړی دی زمونږ پہچان مو چوکوند اوس خورولو کوشش ده زمانو په خپل اکبر خان دا زه د دې کلی اوسیدونه یم نصر ملي او دا جب خان په باره کې خبردا زمونګه یو د ترز وې ده دغه نامه خان خبیب ده په درد صاحبانه مشهور ده هغه د کتاب لیکي دا جب خان زوی نیک محمد او دا پخپلا یو افسر خټک صاحب ده شاعر ده یو د درې وړه لګي دی په پښتو کې هم لیکي او په اردو کې هم لیکي دغه سره دا جب خان ټول مکمل ډیټا پراته ده او چې کومه پاتې د امر غونډوي نو باقی دلته چې کومه تا خبره وخت یو کړ چې میما راغلی و نو میما سکول کې یو ټورنمنټ په های سکول باندې داري بازار باندې هغه ته راغلی و دا غینا بعد بیا خپل مور قبر ته لاړه کوټ ته هغه نه بعد بیا دې ته را نغله واپس لاړه په خراب وطن کې همې شستا په مړانا ګرانا عجب خانا ګرانا عجب خانا اخیر دا چې افغان حکومت ته فیرنګي خواست کو چې د عجب خان اپریدی نه مس ایلس بیرتا راستنه کی غازی عجب خان اپریدی د خبرې ته غاړه کې خدا او مس ایلس د تورخم په پوله بیرتا فیرنګی ته اوس پارله
مخدي خامل مني خوري ورزاق مخدي دلي دلي قلونا مخدي خامل مني خوري ورزاق مخدي دلي دلي قلونا دا مس إليس فزلكي دا عجب خان دا خسلوك بوجا دير احترام پیدا شو ځکه چې یو اوږده مودا یعنی یو کال د عجب خان اپریدی په کیس کې تیر کړو ولی د هغې ناموس ته چا هم په خیرنو سترګو ونه کتل دلته د عجب خان اپریدی خلاف اف آی آر درج شوی او په اخبارونو کې خبرونه خواره شوي فرنګي سامراج وویل که چرې د میجر ښځه نه وی وجلې نو معاف کړی به مو نوری د عجب خان اپریدی د عظمت اعتراف وکړو غازی عجب خان اپریدی ته افغان حکومت په مزار شریف کې ډیر لوی جاگیر ورکو عجب خان اپریدی له خدای پاک لس زامن ورکل چې ورکې یو نیک محمد اپریدی دا وخت پېښور کې د خپل رور محمد جان اپریدی په کور کې اوسیږي محمد جان هم وپات شوی دی ولی د نیک محمد اپریدی زامن اوم په پېښور آیت آباد کې د ژوند شپې ورځې سبا کوي نیک محمد اپریدی د اعلی تعلیم په کالو باندې ښایسته دی چې د خپل پلار غازی عجب خان اپریدی په ژوند او کارنامو یې یو کتاب هم لیکلی دی فرنګي د برازمګي نه په تیښته لاړه مس الیس هم برطانیې ته لاړه ولی دا غیز لبه ار وختي د عجب خان اپریدی د پاره ناکلار مس الیس په کال 1915 اتیام کې یو ځل بیا دلته راغله او نیغه بوستخیلو ته لاړه او د عجب خان اپریدی د کورنۍ غړو سره خپل یادونه شریک کړ یاد دی وی چې د عجب خان اپریدی په کارنامو باندې په پښتو ژبه کې دوه فلمونه هم جوړ شوي دي عمر د شهید وی پشتنګار د سپینو تورو کې عمر د شهید وی پشتنګار د سپینو تورو کې ورکه دی سلګای د زنکدن په بسترو کې شي چې ژوند د نخواګیږي دا وسکیږي ژوند د نخواګیږي دا وسکیږي ورس په ورس ترخیږي دا وسکیږي او مې د ونور خنجر باندې مې د ونور خنجر باندې نور پسې هوسیږي دا وسکیږي خپل رولی پختونه ټینګه کا نور بیرو رکیږي دا بس کیږي